چیز لکور راوتم مسافر چیز لکور راوتم Junday Marom Junday Marom Cheda Mora Biledam Junday Marom Cheda Mora Biledam ډیرو ملګرو راته وویل چې په دې هکله لار به کله ځې نن هغه ورځ راله چې په دغې لار به ځم بس لږ ساعت بعد دا خپل کور دا به رانه پاتې کېږي او زه به هغه ځای ته ویډیو به درسره برابر شي ډېره سخته او ډېره ګرانه وي ما خو نور کله د خپلو ملګرو نه ویډیوګانې کړي او تاسو ته مې ښولي نن چې کوم دی نو زه ځم هغې ویډیو به درته ږدم خو د ما د ویډیو مطلب دا نه دی چې دا دې څوک وګوري په دې دې څوک خفه شي صرف تاسو ته ښیم چې یو د کس د کوره وځي په څنګه تکلیفونو سره وځي او دا مسافري دا ولې دونه ګرانه شي انسان ته هغه داسې چې زه د خپل کور نه ځم او زه بیا راځم چې زما مور به ژوندی زما په کور کې چې کوم مشر دی هغه به ژوندي مسافري داسې ګرانه شي الله دې دا سفر په ما آسان کړي دوبۍ ته سفر دوبۍ نه سعودي عرب ته کوشش کوم چې ټوله ویډیو درسره شیر کړم ملګرو د خولې نه مې اواز نه دا کور کلی وطن او د کلي مازدیګر دا پرېښودل ډېره ګران کار وي او د ګړۍ په حساب 1 غنټه بعد به دا خپل جنت پرېږدم نو ویډیو کې موږ سره اوسئ ملګرو اسلام آباد انټرنیشنل ایرپورټ ته راورسېدو ټول ګزن را سره دي او سامان به دوی راوړي سامان زه نشم راغستلی یو ورته خپل کلي پرېږدم او بل سامانونه هم ځان پسې ګرځوم سامان راولئ لکه راځئ ځو کرونا ټیسټ کوو او مخکې هم د تاسو سره ویډیو شیر کوو انشاءالله 2-3 غنټې به انتظار کوو چې ریزلټ راشي او د هغې نه بعد بیا 11 بجې فلایټ دی هسې څه وایې باروکه نن خو د ماما زوی روان دی یار زړه مو خفه دی یار زړه مو درد کوي په صرف اوښکې نه بهیږي بالکل په خوله کې خندا او په زړه ژړا صرف د دې دپاره چې دا ټیم پې تېر شي ولې چې یاره چې په خفګان لاړ شي نو هلته به بیا ټول عمر خفه نو دې دپاره په خوشحالۍ باندې ځان د خپل ملک نه وستل دي چې ټول عمر بیا هلته خوشحاله خو خفګان چاته ښکاري نه
ملګرو بس د جاس انتظار کوو او 2 غنټې پاتې دي فلایټ ته تېرېږي مونه خو په زور به یې تېرومه ځکه چې سهار راسه مې څه خوړلي نه دي او ناشته هم نه ده کړې یاره ملګرو ما خو د سره د نورو ملګرو ویډیوګانې شیر کړي دي او د هغوی هغه تکلیف مې درته تللی دی او نن درته زه ږدم خپل تکلیف یقین وکړه چې سهار د کوره راوتې ما سهار څه کې د شپې 1 بجه تر د ایرپورټه پورې ښه ټیک ټاک او سره مې نه ده بېرلی نه مې په کور کې چېرته د سترګو نه وختلی چې کله دا خپل لاړ شي یوازې پاتې شي که نه نو بس دغه ټیم کې دا سړی دا ملا ماته شي چې زما سره نور څوک پرې مخکې ځي چې زه دې ځای پورې هم زه د خپل فیملي حصه وم او چې هغوی لاړه زه یو د خپل فیملي نه جدا شوم خو دعاګانو کوم یاد ساتئ او ویډیو به راسره شیر کوم مخکې مونږ سره اوسئ چې هر ځای کې او خبرې راله راځي هم نه خو په زور یې راوباسم د خپلې خولې نه هو ډېرو ملګرو ویډیو به راسره خپله شیر کړئ قسم دې ما به نور کله ویې چې دا هغه چا ته پته لګي چې څوک ځي او نن زه ځم ما ته پته لګي چې لکه دا خپل کلي وطن پرېښودل دا خپل ملک پرېښودل خپل خپلوان پرېښودل دا څومره ګران کار وي زموږ د کور خو په قیمت هم نه لګي چې په کم کوټ کې ورشتې چې روان کوم ځای کې دي فرسټ ټایم سفر دی دونه لنډ سفر دی چېرته مو کړی نه دی او دا خو چې په بره خوله ورکوي نو لکه په ایمان چې اسمان دی ورخېږي او د اخره کې ولس هم داسې یو درز ورکوي خدای دې خیر کوي ملګرو قسم ته ډېر یارېږم په ایمان زمان لاړه ملګرو زموږ خپل کلي پاتې شو سخت افسوس په کور کې به دا ټایم راپاڅېدو بار به تلو دنده به راتلو هغه مزې ختمې شوې د کلي او چې یو ځل د زما د تره زوی خبره دویم خبره وي چې په دې اوس سمندرو دې ور واړوي که نه بیا دې ورته خدای ټینګ کړه ملګري به دیرې ته راغله کور کې به ما ډر ورکړو هلکه دونه چې په حقه هلکه دونه چې په حقه لاړه هغه هر څه اوبه وویړه اوس راته خپل یو تره مزدار ورته خبره وکړه او یقین وکړه هغه خبرې سره مې دا موډ ډېر ټیک شو وایي قدم دې اغوستی دی او ډېر غټ سټپ دې اغوستی دی او ښه دعا یې وکړه ډېر خوشحاله شوم چې زموږ مشران شته هم په دعا کې یاد ساتي خو طبیعت مې ډېر خراب شو خبرې مې سره په موبایل کولی هم نه شوې ډېر خفه م وم ځکه چې کوم کس چې ځي نو هغه ته پته لګي صحیح ده چې دا کلي وطن پرېږدي او زما د یو تره خبره الله دې وبخي وایي زما نه د لکونو غاړه پاتې کېږي د ډېر هغه مازدیګرې سخت افسوس راغی ارمان د خپل یو کلي د خپل ماشوم د خپل خپلوانو پردو په داسې ټایم کې سړي له ارمان ورځي زما به دا یو خواهش او یو ارمان چې زه هر څومره ټایم بعد راځم دې خپل کلي ته چې زما همدغه مشران او کشران ژوندي او په خپلو کې دغه شانتې خواږه اتفاقي یم ځکه چې زه په خپل خاندان کې په ډېر زیات ګرځېدم هر ځای ته به ما ځان رسو هر یو کس نه بتلم د دې دپاره نه چې څوک دې زما صفت وکړي صرف د دې دپاره چې د هغه په زړه کې زموږ دپاره لږه مینه راشي او د دې دپاره چې هغه موږ ته لږه دوا وکړي سفر جاري دی
ملګرو خو راته ډېر وي جاز کې سړی یېرېږي جاز کې یېرېږي خو الحمدلله معمولي غونته لږ رنګ یې وو نور داسې څه خاص پکې نشته انشاءالله ویډیو به سره د دوبۍ پورې هم شیر کوم چې د کوم ځای پورې زما سفر دی جاز کې چې کومه کړنه ورکړي عبادت شروع کوم چاولي ناستا او گازري او بادرنګ او البا او پیپسي دا وګورئ چې کوم دی دا گازر ده زنده زي غديدون خپلې چې سوای زه دا وړه خپل بیا کوم دلته مو له پریډونو پاتې کړې مطلب چې موږ د خپګان نه ډېر زیات روټي وخوړه بنا دا داسې خوشاله نه وخوړه افسوس چې دا د مور د لاس وکنه چاولې خو کمل خوند نه و چې دا سوجي خوند نو کور کې به هم تکي خودلې و چې هغه به مو جوړ کړی چې نه خورو اخوا کا دی خوا کا بار به مشته دلته کله دي خوري او خورا کړي دا وې دی باندې څو دا کور نه چې په وځي ته وې چې دی خوا شاو دا ګیر او نه ګیر ډېر مهربان راشي د خپل کور اوري اچھا په کور کې نو د کور والا به سره قدر دی خو چې د کور نه بار شو کنه به سره ډېر قدر پیدا شي ظالمانو دا کم چې په کور کې دي نو د خپلوانو قدر کوي ملګرو څنګه چې تاسو سره ما ټیم په ټیم ویډیو شیر کوله خپل درد او خپل تکلیف هغه مې درته د کیمرې په سترګه کېښودو هر یو ملګري به دا کمنټس کوو هر یو ملګري به راته دا خبره کوله 50% ملګرو راته دا یو خبره کړې ده چې تا نه به ویډیو څوک جوړوي نو هر ملګري سره زما غم په دې وه چې څوک ځي ویډیو ته دې جوړوي ځکه چې زما په خپله دوه درې ملګري تللي وو د هغوی نه ما یو ویډیو جوړه کړې وه او هغه ما هم د تاسو سره شیر کوله هغه ماشاءالله خلکو ډېرې زیاتې خوښې کړې دي ما سره چې کوم خپل کزن راغلو نو په هغې کې ما یو خپل کزن ته د کیمرې کار حواله کړو مې ته به خپل کیمرې استعمالې نو د کیمرې چې کوم و د هغه پکې یو ځای کې دوه کرداره راغلي هغه پکې ادا کړي دي د جویات خو هم ډېره مننه دوبۍ ته راغلی یم دا مې خپل روم دی په دې روم کې زما 15 رجسټرې ده انشاءالله دې نه بعد بیا سعودي عرب ته ځو ریاض ته په دعاګانو کې مې یاد ساتئ ملګرو خبرې لازم که په ویډیو کې څه غلطي شوي نو ډېرې زیاته بخښنه غواړم ملګرو چې د کور نه راوتم هېڅ پروا مې نه وه ښه صحیح وم ځان مې ښه کلک کړی ما ځان په دې کلک کړی چې یاره ته د خپل کور نه وځې تا نه چې شاته کوم خپله فیملي پاتې کېږي ته هغوی ولې په خفګان پرېږدې ته ولې په هغوی په خفګان باندې د هغوی نه د کوره وځې زه د کور نه ډېر زیات په خوشحالۍ سره راوتم په انتها په خوشحالۍ سره ما چې کوم د خپل کزن ځان سره ایرپورټ ته راوستي دي ما د دې دپاره هم دوی راوستي دي چې دوی به لاره باندې موج مستي وکړي او دوی چېرته ما ته دا محسوس نه کړي چې زه د ایرپورټ ته وځم ملګرو تاسو په الله یقین وکړئ که نه که چېرته ما دا سوچ کړي چې زه ایرپورټ ته روان یم مونږ په لاره داسې مستي شروع کړې وه فاروق و طیب و جیاد و شافخد نو ما که دا سوچ کړو چې زه ایرپورټ ته رالم خو کله چې زه ایرپورټ کې هغوی یوازې پرېښودم او هغوی زما نه کور ته لاړه نو ما اوس دا سوچ وکړو چې اوس تا سره دلته څوک نشته ستا سره چې کوم خپل خپلوان و د چا چې د سره خپلولي وه هغه تا سره د هغه ځای پورې وه دې ځای نه بعد ستا سفر شروع شو یوازې خو ملګرو خوشحاله په دې یم که نه
لاک شکر په دې وباسم چې سعودي عرب ته خپل والد صاحب فعاله یم په دې باندې ډېر زیات خوشحاله یم او دوبۍ کې چې د چا سره یم هغه هم د خپلو سره یم په دې باندې هم ډېر خوشحاله یم چې دا د سره محسوسوم هم نه چې یا دا زما خپل کور دی یا دا پردی کور دی په دې خوشحاله یم چې دلته د خپلو کره په دوبۍ کې یم اول ته مې پلار هم دی خو بس افسوس راله په دې راشي افسوس او خفه په دې شم چې بس په خپل کور کې خپل خویندې وروڼه خپل بیګان او مور او بس د کلي هغه ملګري یاران دوستان د کلي هغه چکرې اوس مې یو د ملګرو ویډیو کتلی په دې ساعت باندې یو ملګري شیر کړی وه نو یقین وکړه طبیعت مې ډېر خراب شو خو بس هغه ځای مو هم لیدلی دی چکرې مو هم هغه ځای د څو پېرې والي دي خو بس سړی هسې ډېر لږ خفه شي چې لکه دا اوس وګوره چې زه په کلي کې وې نو زه به هم اوس هلته له دوی سره تللی وې خو به هر حال تر کمې پورې به دا ګرځېدل او ګرځېدل بس به هر حال ځان نه اوس جوړول پکار دي مخکې څه شو کول دي خلکو ته چې زه دونه د کور نه لرې راغلی یم څه مقصد دپاره راغلی یم څه به خپل کار کوم زه به خپل ډیوټي په ایماندارۍ سره کوم زما نه چې خپل کور کې خویندې وروڼه پاتې شوي دي خپل مور پاتې شوي ده خلک یې مجبورۍ نه پرېږدي زه مستۍ نه پرېږدي ما خو به په هر ویډیو کې دا ذکر کوم مې دا هغه چاته پته لګي چې کوم کس د خپل کلي وطن پرېږدي ما ته په هغه ټایم کې څه پته وه ما خو به ویډیو کې خبرې کولې ما خو به ځان د کیمره نیسلې او ما خو به خبرې کولې تلو خو به زما ملګري او نن چې زه راغلم ما ته پته ولګېده چې زما د ملګرو په زړه څه تېر شوي قسم د هغې نه هم یو الله خبر دی زما په زړه چې څه تېرېږي د هغې نه یو الله خبر دی دا کوم چې په وطن نه بار دي هغو ته خبر دی نو امید ساتم چې ویډیو به ستاسو ډېره زیاته خوښه شوې وي او که په ویډیو کې څه غلطي شوي نو ډېره زیاته بښنه غواړم او انشاءالله نورو ویډیوګانې به درسره هم شیر کوم او د ملګرو دا تکلیف به درته ږدم چې بهر د خلک زندګي څنګه تېرېږي اول به درته زه خپل تکلیف ږدم بیا به درته د نورو خلکو ږدم او په کوم مقصد چې زه راغلی یم الله دې هغه مقصد پوره کړي زموږ او د ټولو ملګرو دې خدای د زړه ارمانونه پوره کړي انشاءالله ویډیو انتظار کوئ نورې ویډیوګانې به درسره هم شیر کوم ډېره مننه خوشحاله اوسئ